وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب في وقت الصبح. باب دے پا بیان دا وقت ماند دا سبا کی. باب وقت صبح. باب دے پا بیان دا وقت ماند دا سبا کی. دی مسئلہ کی اختلاف دے دا علماء چه سبا دا مانزو دا وقت دا کم ٹیم بانے بات سحر منزو دا کے دمر اویا چه طول علماء متفق دی پتعین دا وقت دا صلاة صبح کی. طول علماء متفق دی پتعین دا وقت دا صلاة صبح کی. سبا د وقت په تعین کې علما متفق دي چې ابتدا د سبا د مانزه د طلوع د صبح صادق نه ده. ځکه سبا یو صبح کاذب دی. د ګیدړې لکۍ په شانتا کنارو د اسمان کې دا رڼا راځي او نه دا بل چې کوم دی صبح صادقه د هو البیاض المعترض فی الافق کنارو کې د سپینواله خور شي دغه ته نه مراد او انتها را دی په طلوع د شمس باندې مر وخت سبا ټیم ختم. سبا وخت د سبا ټیم شروع لیکن اختلاف په افضلیت کې دی. ابتدا معلومه ده انتها معلومه ده خو افضل کم وخت دی خبره پچا کې ده په افضلیت کې ده. امام شافعی رحمه الله جمهور علما وی چې تغلیس افضل دی ابتداء و انتهاء. سحر من شروع مکا پا تیار کے او من ختم کا پا تیار کے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ وی اسپار افضل دے ابتداء و انتہاء. شروع پرنا کے وکا ختم کرنا کے. درہم مسلک مذہب دے امام محمد رحمہ اللہ دے وی تغلیس افضل دے ابتداء اسپار افضل دے انتہاء. دا ما هو المختار دے امام طحاوی رحمہ اللہ ہم دے. ملا سے پتیار کی شروع کا پرنا کی ختم کا چھ تیار کی شروع کی تویا و شمس و دحاہا پدیبانی کار نکی گی. حل اتاک حدیث الغاشیہ پدیبانی کار نکی گی. چھ تیار کی شروع کے نو یاسین والقرآن الحکیم آخر تبرسے یا سورت بقرہ کم از کم یودری سلور پیندر کو چھ اوینو بیا برنا ترسے. مفلحون پوری عذاب عظیم پوری دیبانی چی دینو دا کار نکی دیبانی کار نکی دا آخر طرح سے دا امام محمد رحمہ اللہ رائے دا. مستدل دا چا دا ایمہ امام شافعی رحمہ اللہ دا جمہور علماء گورا حدیث دا باب دے. فینصرف النساء متلفعات بمروتهن ما يعرفنا من الغلس. او بل امام ابو داود روایت نقل کړی د ابن مسعود انصارینا هغه روایت کې صلی الصبح مره بغلس نبی علیہ السلام سحر منذ ک پتیار کې. دریم دلیل د امام شافعی د جمهور علماء هغه روایت د ابن ماجه ذکر کړی د مغیثنا فقال مغیث صلیت بعبد الله ابن زبیر الصبح بغلسنا. سحر منذ عبد الله ابن زبیر سره پتیار کې وکاو. دا دریوانا دلائل دو امام شافعی دا اغیری. مستدل زمانگا اولا حدیث دا باب دے دلتا کم حدیث چی دنو ذکر شوئے امام تو آغا چی دنو ذکر کرے دویم حدیث تا اگورا اصبحو بالصبح فإنه اعظم لأجورکما. دا حدیث دا باب دے. دویم دلیل چکم دے امام ابو داود رویت کرے پا کتاب الحج کی الترویت راغلے دے. اگر صحابی و ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی صلاة الا لمیقاتها. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مالد لے دے نبی علیہ السلام منز پخپل وقت بانے کڑے دے الا صلاتین دو منزون نبی علیہ السلام پخپل وقت ندی کڑی. یو صلاة مغرب بل صلاة عشاء. دا دو منزون نبی علیہ السلام کڑی پا مزدلفہ کی او بل نبی علیہ السلام وصل الفجر یومئذ قبل میقاتها. نبی علیہ السلام سحر مند وقت نمخ کے وقت تیار کے
نو معلومیږي دا چې عام اوقاتو کې نبی صلی الله علیه وسلم مبارک رڼا کوله اسفار کوله دا دې لپاره دلیل دی او د حدیث نه جواب ذکر کوو موږ دلته قید د غلط راغله دی دا مدرج من راوی دی قید د غلط چې راغله دا مدرج من راوی دی او دلیل په باندې هغه روایت د ابن ماجه دی هغه ما يعرفنا نشوي پیجندل دا خذي متل ما يعرفنا نو دی وجنا اے من الغلس غلس وسره نشته ما يعرفنا اے من الغلس معلومیږي دا مدرج دراوی دی او یا جواب کو چې مراد د غلس نه د تیار نه تیار د مکان مراد دا زمان تیار ته نه مراد نه دا نو من الغلس دا بچ دینو دا لام اجلیه شي دا من اجلیه شي لاجل الغلس غلظ ظلمت الليل ته ویل کی لیکن به دې کې اتساع شوی دا نو د سبا نورستا چې سبا را اوخیږي کم حصہ تیار پاتې وی هغه باندې اطلاق کیږي نو غلس مکانی تی نه مراد ده سمانا من غلس المجری جمعات کې تیار وا جمعات کې تیار ورانه نوا ولی ځکه جمعات کې هغه زمانہ کې هغه وخت کې تیار رڼا راتله چې قریب طلوع د چاته شي شمس ته نږدې شي ځکه جمعات تنګو دیوی نوی بلفونه نوا او همدارنګه چت چې کوم دی دا ډېر ښکته او کړکۍ پکې نه وي کړکۍ هغه پکې نه وي نو دیو جنا دلته چې د مراد ته غلس مکانی دا ته مراد ده دا دې چې کوم دی دا داسې تیار بو ځکه و زمانه کې داسې کورونه دی هغه کې چې دنو دا تیار پکې دا ډیره زیات وي دا ډیره زیات وي ول دلیل په باندې دا ده دا تطبیق بذکه کې دا جواب چې اصحاب السنن وغيره رافع ابن خدیج نے مرفوع حدیث نقل کړي اصبحوا فی الصبح فانه اعظم لاجورکم بروایت کرا دی اسفروا امام شافعی رحمه الله نور ایمه حمل کړي دا تحقق د طلوع د فجر باندې اغیدا جواب کوي چې سبا متحقق شي ابن حمام ویا دا تعویل د اسبار په تحقق د سبا باندې چې شک پاتې نشي د سبا په خطلو کې دا تعویل صحیح نه دی ځکه چې سبا ثابت نشي را ونخیږي نو تل تخو منځ کول د سره په کار نه دی او چې جاچې ته ثواب ګټي منځ کول په کار نه او ست داوي چې دلته توهم دی دا یو ضعیف کمزور خبره ده توهم دی دا توهم دا منافی د جواز سره نه دی ځکه چې ستا قوي ګماني په طلوع د فجر باندې مون جواب د ثواب ملاويږي ثواب ملاويږي خدا تاخير چې کم دی نو دی وجنه معنا دادا چې دومره نایب کې چې دا ضعیف وهم پکې باقی پاتې نشي او موږ هم دغه در امام نسائی روایت نقل کړي په سند باندې ما اسفرتم بالصبح فانه اعظم للاجر امام طحاوی روایت نقل کړي ابن ماجه طبرانی اسفروا بالفجر فكلما اسفرتم فهو اعظم للاجر دا صریح دی په دې کې چې دلته اسفار کلی ته نه مراد دی دغه مراد نه دا توهم شک دی په چا کې په سبا کې امام طحاوی رحمه الله به دا حمل کړي په تطویل د قرات باندې چې مانځ کې شروع وک په تیار کې او د پرانا کې بعض علما وی امام طحاوی چې کوم تعویل کړي دا ډېر مزیدار دی ذکر دی کې جمع په مابین د احادیث او کې راځي روایت د غلس او د اسفار کې او په دې سره تطبیق راځي په مابین د احادیث او د اسفار او په غلس کې دې سره مرادي او یا مونږ وی دا بنا د په تعدد د واقعي باندې او یا د اختلاف د عمل د اختلاف د موسم د وجنه د اوړي او د جمی د وجنه اوړي د جمی د وجنه چې کله جمی شي نو مون وختي کوا چې اوړي شي نو نا وخت کوا دلیل په باندې حدیث د معاذ رضی الله عنه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم لیږي امیر صاحب تلاړ ته امیر ته بل خلکو ته مون ورکه عبادتونه به خلکو ته چې نو هغه کې خو خبردار اذا کان فی الشتاء چې کله جمی کې فغلس بالفجر تیار کو په سبا والی کې قرات وګدوا قدر ما یطیق الناس خودمره مو وګدوا چې قرات شروع کې به استاد بندیدلو بټن نوي شروع د کړي د ډیر زیات وګت قرات کې خلص تړي کماوا دومره وګدوا
خو اذا کان بالسيف چې اوړي کې فاصبر بالفجر رڼاواله کوا فان الليل قصير شپې لنډ دي والناس نيام خلود دي مهلت ور کوا چې سبا ماند تراورتيږي تیار کې مکوا نو دی وجه نه دا د حدیث نم دا تطبیق چې جنو معلومیږي د حدیث نم معلومی او کڅوب دغه کولې شي امام طحاوی تدین ډیره خدا تیار کې شروع کا ور رکعات کې 3 رکوع ویا او هغه نه بعد چې دویم رکعات کې خیر دې 2 رکوع ویا یو رکوع ویا او منګا ور رکعات کې نیم رکوع ویو او اخر رکعات کې انا اعطینا د خیر سره ویا وبه قال حدثنا القعنبي عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها انها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ان كان دا ان مخفف من المثقل ویا فينصرف يرجع الى البيوت ومتلفعات مستترات پټي به مخونه به پټو د دې ابدان بم پټو مخ بم پټو ټول بدن بم پټو نو دې ته ستر ویل کیږي وایا ما يرقن من الغرس د تیار د وجه نه بدا پیجندل کېدل نه دمر تیار بوا دی بن پیجندل کېدل د غلس د وجه نه وایا ابي قال حدثنا اسحاق بن اسماعيل قال حدثنا سفيان خطا جواب کو بمروتهن مرود جلباب ته وی غټ صادر ته ویل کیږي کسا شړی ته ویل کیږي مرود چې د بدن ته نخکاریږي نه دا اوس چې لوپټی دی لیس بلوپټی دا ندی دی ته لوپټن نشي ویلې دا صادر نه دا د ډول سنگار د پاره اغوندي ویختت نخکاری بدن نخکاری کمیز نخکاری غوګون نخکاری سټ نخکاری ویختو کې چې کم سيزونه ور کړی دی هغه ټول ښکاری نو دا څنګه لوپن مرود هغه صادر دی چې بدن ته نخکاری ټول بدن چې دنو هغه پټیا وایا انا عاصم بن عمر بن قتادة بن عمر محمود بن لبيد عن ابي بن خديج رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اصبحوا بالصبح بين اصبحوا بالصبح ما لا اسفاروا بالصلاه الصبح فانه اعظم لاجوركم او اعظم للاجر راوي شک دے وایا باب في المحافظه على الصلوات باب دې په بیان د محافظت په مانده باندې محافظت په مندونو کوي محافظت په مندونو کې په اعتبار د اتیان د سننو مندوباتو خضوع وکا خشوع وکا زړه کې چې دین الله تبارک وتعالى تعجز وکا جوارح اندامونم خذوما یا په اعتبار د وقت سره د اعداد منذ کا په وخت مستحب لها د ماند کې مستحب وخت کې وکا محافظت پچا باندې علی الصلات محافظت پچا باندې په مندونو باندې محافظت وکړه اصل کې دلته محافظت علی الصلوات ذکر راغلی دی نو یا محافظت دا دی ادای وکړه په وخت مستحب کې وخت مستحب اوس مانده د پاره وخت مستحب کم یو دی وخت مستحب هغه دا کم یو دی نو په دې کې د علماو اختلاف دی خودم ردا چې تعجیل چې کم دی دا مستحب دی په مغرب کې ما خام مانده کې تعجیل کو علی الاتفاق پدې کې د ټولو علماء اتفاق په سبا مانده کې او په مادیګر کې جمهور علما قائل د تعجیل دي سحر موندو مادیګر جمهور علما قائل د تعجیل دي احناف قائل د تاخير دي د کاغي مثلینو پوری وای بل روایت کې مثل پوری ویل کېږي او سبا مانده کې اسبار باندې قائل دي او د ماسپخین مانده کې تعجیل کوا په شتا کې تاخير کوا په سیف کې بالاتفاق خلافا للشافعي هغه وینا جوړی کجمه نو دي کې تعجیل کوا په شتا کې دو قول دي احناف وی تاخير مطلقاً کوا ماسوتن مانده کې دویم قول دار تاخير کوا په چا کې په جمه کې تعجیل کوا په وړي کې او دا قول د امام مالک رحم الله راغله دی او په قول د امام مالک رحم الله باندې دا مدار د وخت دا موقوف د اجتماع د خلق پورې خل راغلی او جماعت ته ډیر و نو مون کوا چې خلق مو انتظار کوي چې ریشي انتظار کوي چې ریشي خلق او په جمعه کې اختلاف دی مون د جمعه کې با ورستواله کې کمخ کې واله کې په مانزه د جمعه کې اختلاف دی امام بخاری رحم الله میلان دار چې دا جمعه مون په شان د ماس په خین دی اولاد دار چې تاخير وک په سیف کې
جمهور علما چې دینو هغه پنی د جمهور علما وبانه هغه د عبرت قائل نه دی عبرت مکوا ځکه دا په جمعه کې د دې کې چې حکم تبکیر دی وختي والے دی وختي رشه جمعه مانځتا تبکیر کو نو مون بم وختي کې او د جمعه مون په ماس په خین باندې مقیاس کوا احناف مسلک مذهب دا دی لکه صاحب د دور مختار ویا جمعه چې کوم دی دا د ماس په خین د مانځ په شان د په اصل وخت کې امدارنګه وخت مستحبه کې اصل وخت کې وخت مستحبه کې د ماس په خین مانځ په شان دا ولی اوړي کې چې کوم دی هغه کې ورسته والے کوا جمعه کې وختي کوا ولی د جمعه بدل د ظهر دی دا جمعه مون دا نائب د چا د ظهر دی بداغه مقام دی د حکم د اغه دی لیکن خبر دا د علامه شامی رحم الله هغه د دې خلاف تحقیق دی هغه دا وینا جمعه چې کې تقدیم پکار دی جمعه مونږ دا وختي پکار دی لکه مسلک د جمهور علما و دی نو جمعه مانده کې مستحب دار چې وختي والے وکا نور مون په یو نیمه کې دا پاو باندې وکا نور په پاو کم دوه کې دا یو نیمه وکا به نور منځونه پاو باندې یو کې دا په یو بجا وکا وختي وکا تبکیر بکې وختي والے به پکې کې لکه د جمهور مسلک اکثر علما او مسلک په دی باندې راغلي دي چې دا به وختي کې وایا وبه قال حدثنا محمد بن حرب الواسطي قال حدثنا يزيد يعني بن هارون قال اخبرنا محمد بن مطرف عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن سنابحي قال ذهب ابو محمد هغه بدراغله د چانه عبد الله السنابحینا په دی راوی کې اختلاف دی چې دا راوی نوم څه شه دی د عبد الله السنابحی دی امام نسائی ابن ماجه د زید نه د عطا نه روایت نقل کړي عبد الله السنابحی الته روایت دی ذات وضع کله چې عبد سکی عبد مؤمن فتمضمضا نه روایت نقل کړي دی ګناهونه تی وزي یو روایت راغلی امام مالک نقل کړي د عبد الله السنابحی نه الشمس تطلع بین قرنی شیطان ابن ماجه یو روایت نقل کړي د مالک نه د زید نه د عطا نه دلته روایت کې عبد الله راغلی خواغي پر روایت کې به ابي عبد الله السنابحی ذکر کړي دي اسحاق ابن عیسی تبع هغه چې دا ابي عبد الله دی خودي احادیثو کې چې راغلی چیرته عبد الله السنابحی دی چیرته ابي عبد الله السنابحی دی نو دی وجنه خلکو اختلاف دی په دې احادیثو کې دا راوي سوق دی دا عبد الله السنابحی دی بعد وی لکه عباس الدوری ابن معین نروی نقل کړي وی دا عبد الله السنابحی دی نو دی وجنا دا صحابی دی وی دا عبد الله السنابحی ته ابو عبد الله هم ویل کیږي دویم مسلک او مذهب قول د ابي علي سکن دی هغه په صحابه کې عبد الله السنابحی دی دا په مدنیینو کې شمار دی دا صحابی دی عطا ابن یسار روایت نقل کړي دا وای دا ابو عبد الله السنابحی دی او دا روایت نقل کړي دا ابو بکر صدیق نه دی عباده ابن صامت نه دا صحابي نه دی دا صحابي نه دی او همدارنګه یو بل روایت نقل کړي دی یعقوب ابن شیبه هغه به وای دا راوی چې کوم دی عبد الرحمن ابن غسیلی السنابحی دی د دې کونیه ابو عبد الله السنابحی دی نو یو عبد الله السنابحی دویم ابو عبد الله السنابحی دریم چې عبد الرحمن ابن غسیلی السنابحی د دې کونیه ابو عبد الله دا د دین روایت چې کوم دی اهل حجاز اهل شام دا کوي نبی رسول الله من دلنه دی مدینه منوره ته لال داخل شو پیاده مزلونه و درې ورځې کېدل یا سلور دی نبی رسول الله وفات شوی و به روایت دې نقل کړ د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د بلال نه د عباده ابن صامت نه معاویه رضی الله عنه نه احادیث نقل کړ وسراوی څه شي دا سوق عبد الله دې کا بي عبد الله دې کا عبد الرحمن ابن غسیلی سنابحی دې نو دی وجه سوق چې وای عبد الرحمن السنابحی نو دی نوم دې راوی عبد الرحمن دې بالکل دی نوم دې سوق چې وای ابو عبد الله السنابحی دې ابي عبد الله دای کونیه دا ابي عبد الله عبد الرحمن یو دی هغه نوم دی دا کونیه دا او بعض راویانو نقل کړي ابي عبد الله ابي عبد الرحمن السنابحی دی دا ابي عبد الرحمن السنابحی دا غلط دی
دی قلب کړی دی د نوم نه چې د نو کونیه جوړه کړې ده د ابي عبد الله نه دی د ابي عبد الرحمن نه دی د عبد الرحمن دی او څوک چې وایي عبد الله سنابحي دی دا خطا شوی دی ځکه دی قلب کړی دی د کونیې نه نوم جوړ کړی دی اصل کې راوي دا عبد الرحمن دی یا ابي عبد الله دی دا چې د نو کونیه یا عبد الرحمن د نوم یا ابي عبد الله دی او څوک چې وایي ابي عبد الرحمن غلط شوی دی د نوم نه کونیه جوړه کړي څوک چې عبد الله وایي نو دی چې د نو هغه کونیه نه چې د نو نوم جوړ کړی دی دام غلط شوی دی وایا قال زعم ابو محمد ان الوتر واجب وقال زعم گمان کوي ابو محمد دا ابو محمد چې راغلی دا یو سړی دی د انصارو نه صحابي دی ابن حبان په خپل صحیح کوي د دینو مسعود ابن سبيع انصاري دی دا د بنو نجار قبیله صحابي دی شام کې اوسېدلا امام بیهقي وایي ما د محمد ابن ابراهیم نه اورېدلی دي هغې به دا ویلې ابو محمد چې د حدیث کې ذکر دی د دینو مسعود ابن اوس ابن زید ابن احرم بني نجار نه دی په بدر کې حاضر وو په عقبه کې حاضر وو نو دی وجنا هغې کې حاضر وو او دا ابو محمد بیتار مصری د نافع ابن نعیم نه د محمد ابن حبان نه دا حدیث نقل کړی دی نو معلومه شوه چې دلته دا ابو محمد د دې خپل نوم مسعود ابن اوس ابن زید ابن احرم دی ابن احرم هغه د دې نوم دی او دا صحابي دی په شام کې اوسېدلی دی نبی علیه الصلاة والسلام یې لیدلی دی ان الوتر واجب فقال وقالت ابن ثابت رضي الله عنه کذبا نو غلط شو نه رسېدل دا په خپل ګمان کې چې وتر چې دی نو دا واجب دی دا فرض دی وایا اشهد ان سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو محمد نو دی وجنا نو کذبا دروغ ویلی ابو محمد نو د ګواهي کومه چې ما د نبی رسول الله نه دا اورېدلې دي 5 صلوات دا مبتدا ده افترضهن الله تبارک وتعالى دا فرض کړی دي نو دیو جنا دا وای مقصد دا ده چې دا وی وتر واجب دی دا خبر اجتهادن کړي نه دی چې دا کم خبره کړي دی د پاره وجه په حدیث صحیح کې نشته دی اجتهادن دا خبره کړي ما د نبی صلی الله علیه وسلم نه دا اورېدنی وایا من احسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن من الاوقات المستحبه چې کوم دی لام په معنا د فی سره د فی وقتهن واتم ركوعهن بالثمانيه وخشوعهن باقبال القلب وایا كان له على الله يعود ان يغفر له ومن لم يفعل فليس له فلمن لم يفعل ادا معنا ادا کارونک ادا په خپل وخت کې ونکړه او رکوع یې تام نکړه وایا ان شاء غفر له ان شاء عذبه نو فليس له على الله عهد نشتره چې الله به مغفرت کوي ان شاء مغفرته نه الله به مغفرت کوي و ان شاء تعذيب وعذ الله به عذاب ورته ورکړي نو د الله په مشیت کې ده مغفرت یقیني نه ده وایا وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله الخزاعي وعبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد الله بن عمر عن القاسم بن غنام عن قاسم مهدي عن ام فرد رضي الله عنها قالت سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم اي الاعمال افضل قال الصلاه في اول دا د قاسم ابن غنام دا غي ترورو می پروا کوم اعمال افضل سمانا اي الاعمال اكثر ثوابا ثواب کوم وګړي وایا قال الصلاه في اول وقتها الصلاه في اول وقتها دا مستدل د شوافع دی وګوره مون په اول وخت کې راغلی دی احناف جواب کوي د دینه چې مراد د اول الوقت نه وخت استحباب مراد دی وقت جواز ته نه مراد نه دی دین وجنا دا عام دی اول وقت ها لیکن دا مخصوص د دینه بعد ځکه هغه صلوات چې نبی له سلام ترغیب په تاخير کې ورکړي هغه د دینه مستثنا دی ګورا کوم مستثنا نه کې مناسب د دې روایت او دا روایت کې چې نبی رسول الله ترغیب د تاخير ور کړه به تعارض او تضاد را دي نو دا عام دي مخصوص البعض لري وما من عام الا وقد يخص عنه البعض نو بعض تن خامخام تخصیص کی نوایا قال البخاري في حديث عن احمد له يقال له مقر وتقبلت النبي صلى الله عليه وسلم ان النبي صلى الله عليه وسلم سئل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نه چې نو سئل تاسو کړه شو غرض امام ابو داود په دې سره دا ده چې دا خزاعي
دی مخالفت کړي د عبد الله ابن مسلمه نه ځکه عبد الله ابن مسلمه روایت نقل کړي د قاسم ابن غنام نه د بعض امهاتونه د ام فروینا او نبی رسول الله نه تاسو کړي شو خزاعی په حدیث کې روایت نقل کړي قاسم ابن غنام نه عن عمت لها يقال ام فروي نو بعض امهات ذکر نه کړي روایت نقل کړي د چانا د ام فرونا بغیر د واسطینا او دیا چې د نو عامه ګرځولې ده او همدارنګه زید والے کړي ذکر د مبایعت بایعت نبی صلی الله علیه وسلم سره چې د نو بیعت کړي د زیات والم کړي دي دی فرق ته اشاره ده وایا ابي قال حدثنا عمرو بن عمرو قال اخبرنا خالد بن داود بن ابي عندنا ابي حبيب بن الاسود عن عبد الله بن فضالة عن ابي رضي الله عنه قال علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان فيما علمني وحافظ على الصلوات نبی علیہ السلام موږ ته تعلیم را کولا اعمال د اسلام احکام د اسلام وایا قال قلت ان هذه ساعه لي في اشغال فقلت بامر جامع اذا انا فعلت فسالني فقال حافظ على العصرين وما كانت من لغه اجزاء عني چې کافی کیږي زمانه نبی علیہ السلام علیہ حافظ علی العصرین محافظت د دو مندونو کوا وما كانت من لغتنا دا لفظ عصرین دا مستعمل نو زمن په لغت کې فی لسان زمن په جبه کې نو فقلت سألت ما تقوسك يا رسول الله من عصران فقال صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها اغا من قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها مراد عصریننا صلاة صبح صلاة عصر دے او دغه منتنا مراد دے نو دی وجنا کله کله یو د اسمینو دا حمل کیږي په بل باندې همدارنګه د دې په مابین کې جمع کول شي طلبا للتخفیف د تخفیف د پاره لکه عصرین عمرین نو دی وجنه دا کله کول شي وایا ابي قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن اسماعيل بن ابي خالد قال حدثنا ابو بكر بن عمارة بن رويبة عن ابي رضي الله عنه قال سأله رجل من اهل البصره فقال اخبرني ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دا ما موصوله ده خبر را کما سمعت الذي سمعت وایا قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يلج النار ابي قال سأل رجل من اهل البصره نو دی وجنا نبی علیہ السلام لا یلج النار داخل بنشي اورتا اصلا داخل بنشي اورتا اصلا بداخل نشي رجل هغه سړی چې منذ کی قبل طلوع الشمس صلاه الصبح تن مراد ده وقبل ان تغرب منذ ما دیگر مراد ده تخصیص د دو منذونه ولي وشو ذکر دا صلاه الصبح چې لذیذ الکرا و د به سوچونه بکې فکرونه بکې چې سبا وخیږي نو شیطان در ترې شي و شابا آرام وکسر کې بدی پټی شي مخکې قلار ویخوي نو هغه نه بعد په اوازونو نو چتېږي وخت ما دیگر دا وخت مشغولتیا ده تجارت کاروبار همدارنګه خل چکر وਹੀ ودی دا د مشاغل وخت ده ظاهر دا ده چې محافظت دی په دې مندونو باندې وکړو په نور مندونو باندې به حفاظت کې وس ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنکر او بلاره دا دوه وختونه ملائکه پکې حاضرېږي ملائکۃ الليل و ملائکۃ النهار شپې چې کوم دې ملائکه سحر ډیوټي ختم شي رواني د ورځې ملائکه را دي ما دیګر د شپې ملائکه را دي د ورځې ملائکه چې دنو اغزي نو دې کې اعمال د عبادت دې کې کوچ استاد بهترین عمل رب العالمین حضور تعالی شي قال انت سمعت من وقال مرات ثلاث مرات متعلق ده قال پوری قال او دا رجل بصری انت ثلاث مرات قال ثلاث قال عمار وهو نعم هو كل ذلك يقول سمعت اذناي ووعى قلبي فقال يقول ذلك الذي رواه چروت عمار کړه دا نبی علیہ السلام بالکل دا خبر کړی دا ویلی دي وانا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك قال ابو سعيد بن العربي وبه قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن يزيد الرواسي كان ابو اسامه قال حدثنا ابو داود قال حدثنا حيوة بن شريح المصري قال حدثنا بقية بن ضبارة بن عبد الله بن ابي سريك الهاني قال اخبرني ابن عبد بن نافع عن ابن شهاب الزهري قال قال سعيد بن المسيب بن ابا قتادة بن ربيع رضي الله عنه قال اخبرهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل اني فرضت على امتك 5 صلوات وعدت عندي عهدا انه من جاء يحافظ علينا لوقت ادخله الجنة ومن لم يحافظ علينا فلا عهد له عندي. قال ابو علي الغساني بن نافع هذا هو دويد بن نافع ثقة وحديث هذا من غرر الحديث حكاه عن محمد بن يحيى الذهيلي قال ابن العربي وبه قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن الرواز قال حدثنا ابو داود قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن العنبري قال حدثنا ابو علي الحنفي عبيد الله بن عبد الحميد بن المجيد قال اخبرني ابن بن القطان قال حدثنا قتادة وقال كلاهما عن خالد العصري عن ام درداء عن
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس من جاء بهن مع ايمان دخل الجنه ومحافظه على الصلوات الخمس على وضوء وركوع وسجود ومعقد وصام رمضان وحج البيت ان استطاع اليه سبيلا واعطى الزكاه طيبه به نفسه وادى وضوءه وادى وضوءه الامانه قالوا يا ابا الدرداء ما ادى والامانه قال غسل من الجنابه. هذان الحديثان ليس عند ابن حزم وفي روايه قبله ابن الاشير وقد رويناهما من طريق ابي علي الغساني عن ابي العاصم حكم بن محمد وابن فرانك عن ابراهيم بن علي محمد بن غالب بن تمار عن ابن العربي انه حسن ابي داود. هذان الحديثان وفي نسخه قد ذكرهما في الاطراف ورقم على الاول علامته ثم قال بعد ايراد الاول حديث ابي داود وفي روايه ابي سعد بن العربي عن ابي اسامه محمد بن عبد الملك بن يزيد حسن ابي داود ولم يذكر ابو القاسم. وقال بعد ايراد الثاني ولم يذكر عليه الا علامه ابي داود. وهذا الحديث في روايه ابي سعد العربي عن ابي اسامه محمد بن عبد الملك بن يزيد الرواس عن ابي داود ولم يذكر ابو القاسم. باب اذا اخر الامام الصلاه عن الوقت نو باب اذا اخر الامام الصلاه عن الوقت باب دې په بیان دي کې چې ورسته کې امام مونږ د وقت نه خلب انتظار کوي کبي غیر د جمع نه بکای امام راغه نا وخت کې را دي نه ایا مون به تکې او کدار چې د مانده انتظار بکې چې امام راغه د وخت مستحبه نه ورسته وایا. وابي قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن ابي عمران الجريري عن الجوني عن عبد الله بن ثابت عن ابي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابا ذر كيف انت ماذا تفعل سبك اذا كانت عليك كلام سرت شي پتا باندې عمره داس عمره به یمیتون الصلاه من بملکیا اماتت نه مراد خپل وخت نو سوال دی دا موندا سشي لکه مېت چاغي کې روح نوي روح دانوي مراتنا تاخير د وخت مختار نه ټول وخت نه ځکه عمره متقدمین متاخرین چې څومره دي هغه به تاخير د وخت مختار نه کولا خدا سي عمره نه دراغلي چې د ټول وخت نه دا مون ورسته کړی وي دا په زمانه د بني امیه وکي مراد عمره او نه غالب عمرات نه مراد دي غالب عمرات نه مراد دي دا سي عمره نه چې مون ورسته کولنا او خدا سي عمره دي ورسته کولنا به خبر نه دي چې دنیا کې له مونږ مشته دینه د سره خبر نه په ایمان وی چې د مسلمانانو مشري حاکمی هغه وی چې د یو بجه مثال جمعې ورځ د یو بجه دلته منځونه کېږي او نیمه یو بجه نو دی وخت څوک بجلی وري سیک هندو مشرک کافر مجوسی هغه هم د دې لحاظ ساتي خدا بیچارهګان خبر هم نه دي چې د مونږ نه چشته وي چې یو بجه مونږ کې یا جمعې ورځ ده بجلی مور خلو عبادت کې مونږ کې نه هغه به خبر نه دی نه او سبا بیګا ورځ دو بس راضی او تیریږي هغه بچی ته کې دې جمعهتون خلې دلی نه کلی دلی ماس کوي دا جمعه کې کته پورته کې دا ورزش کوي دینه به خبر نه جمعه کې مونږ کې چټک یو بجې سي بجلی ویس او یا به قصدن وري یا به قصدن پیږي وري او یا دار به دې نه خبر نه او په ایمان یو غد دې نه خو دې ته دا پته نه جمعه کې خلک کیسه کدی دې نه خبر وي چې جمعه کې د الله عبادت کیږي نو د ټي وي ټیکس براتل نه جمعه ته لیکلي ټي وي 55 روپۍ دا د جمعه د ټي وي ټیکس جاخل لدی جمعه کې ټي وي کتل دام مداخله و سړی حیران شي دي یعنی دې نه خبر جمعه کې کیږي څه عبادت کیږي خلک غړيږي یا تن کوي پکې مونږ کوي پکې څه شي کیږي دې نه خبر نه ده مشره نو دا هغه عمره بني امیه نه مراد دي هغه به د مونږ کې چې د نورستواله دا کوله او تاخير به کوله نو هغه ته نه مراد دي کل وخت به دی نه چې به مونږ نه کوله دا سي عمره نه واغی قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فما تأمرني د الله پیغمبر فما تأمرني نو ته مونږ ته څه امر کې دا ما چې کوم د استفهامیه دا ما استفهامیه د مبتدا دا تأمرني چې راغله دا خبر ده عائد مقدر ده او دا لفظ د چا د به معنا دا د فما تأمرني به نا عائد مقدر ده چې دا لفظ د به ده نو معنا دا د بأي شيء تأمرني به دا الله پیغمبر په کوم څه باندې امر کې ماتا ما استفهامیه شو یا دا لفظ د ما موصوله ده تأمرني سله دا خبر مقدر ده معنا دا د فالذي تأمرني به افعلوا
هغه شی چې ته ماته امر په دې باندې کې زه هغه کار وکما دا څه شی دی قال نبی علیہ السلام صلی صلاة لوقتها من په خپل وخت کې کوا صلی صلاة لوقتها لوقتها دا لام په معنا د فی سره ده فی وقتها المختار یعنی مستحب دا نبی علیہ السلام بل روایت کې راځي فصلی صلاة لوقتها فإن صليت لوقتها كانت لك نافلة دا زیادت په عمل او په ثواب کې ده نو معنا د حدیث دا چې کله تا ته پته ولګي حال د تاخير د وخت مختار نه کوي فصلها لاول وقتها نو د کدا ستا مونږ په خپل وخت کې دی وخت دا مونږ کوا دا ته چې بیا غي سره دوباره مونږ کې فلک نافلتن دا ساده پار نفل دی فین ادرکتا معو من کې فصله بیا دا فرضم کوا فصلی دا سخت دا ضمیر راجی د فرض ہوتا فصل الفرض دا فرض مونږ کوا د عمره او سره موافقت کوا منز کوا فإنها دغه منز چې تاو کړ سره د جماعتنا لک نافلتن دا زیاتی د په فرض باندې دا زیاتی شو وایا وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن ابراهيم الدمشقي قال حدثنا الوليد قال حدثنا الاوزاعي قال حدثنا حسن عن عبد الرحمن بن ثابت عن عمرو بن ميمون الاودي قال قدم علينا معاذ بن جبل رضي الله عنه وعنهم علم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم الينا قال فسمعت تكبيره مع الفجر رجل نجس الصوت نو دی وجنا دا وی چې کله راغې مونږ باندې یمن ته معاذ بن جبل دا په لسم کال د هجرت باندې رسول الله دا رسول بدل د معاذ نه دا معاذ سوجه د نبی رسول الله مبارک استاد دی الینا دا متعلق د رسول پورې نو دی وجنه مونږ تراغ قال چې دا وی دا عمرو ابن میمون ویا دا عمرو ابن میمون چې دنو دا ویا دا ابو عبد الله دی ابو یحیی کونیه دا عمرو ابن میمون ویا فسمعت تکبیره مع الفجر ما واورد الاواز د تکبیر سره د سبان رجل دا سړی اجش صوتي غلیظ صوت وچت आवाज سخت आवाज چې موږ نه سحر وخت راغه قریب سباتا رافعا صوته بالتکبیر आवाज په تکبیر وچت کوي الله اکبر چې غوي وهل را روان وچت आवाज موږ معاذ رضی الله عنه دارا قال فالقيت محبتي علي ما چې ولید المني مر سره پیدا شو فما فارقتهم ذتنا جدا نشم لازم شو ورته حتی دفنت بشام چې شام کې ما دفن کاغینه بعد نه جدا شو وایا میتن مات بالشام فدفنته وایا ثم نظرت الى قينا ثم ما بیا وکتل چې را صحابو کې وفقي سړی سووي ګوره احناف د پاره د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه احادیث د علی دا حجت د اکثریت مال فقی سړی و صحابو کې سووي نو ما چې وکتل نو فقی په ټولو صحابو کې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه بیا هغه سره تابع شو وایا بعد ابن مسعود رضی الله عنه فلازمت حتى مات فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف بكم اذا اتاكم ماذا حالكم چې تاسو مراب ریشي یصلون لغیر وقتها میقاتها المختار خپل وخت کې باندې کوي وایا قلت فما تأمرني اذا اتركني ذلك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك الوقت څه امر کوي وایا قال صلى الصلاه لميقاتها وقال صلاه كما صبح نو من خپل وخت کې کوا او وګرځو مون دی سره صبح دا مون چې دنو دی سره نفل وګرځوا تخصیص د نوافل کې په صبح باندې ځکه دا فرض سره دا شریک دی په تسبیحاتو کې فرایض نوافل کې دواړو کې دي نو دي تول صبح وای نو سوې صلات نافله صبح د کې ویل کېږي لانها نافله دا نفل دی لکه تسبیحات په شانتا حدیث نه معلومیږي چې مون په خپل وخت کې غوا او بل حدیث نه معلومه شو چې امام مون درسته کې داول مستحب وخت مستحبنا مقتدی به دا مون کې پاول وخت کې منفردن بیا به مون د امام سره کوي چې جمع په مابین د فضیلتونو د اول وخت او د جماعت دوالو کې ریشي خو لیکن مختار داده چې اختصار به احد ما باندې بکې انتظار وکا کډیر تاخير نه کوله انتظار وکا کډیر تاخير کوله کراهیت کې وخت اخیره ده به انتظار مکو بل نبی له سلام وی موافقت کوي دو مرا سره بغیر د معصیت نه ځکه چې فتنه کې پرې نه ودیا نو دی وجنا ابو ذر رضی الله عنه امام مسلم روایت نقل کړي وان خلیلی او ثانی زما خلیل ما توصیت کړي دي چې زب اورم خبر د عمر او تابعدارو به کوم ان کان عبدن اجدا یا مجدا هغه غلام دی مجدا ول اطراف د اطراف قطه شوی دي بیا هم تابعداري کوم د عمر او
خو که امر په معصیت باندې کوله بیا به تابعداري چې دی نو دا نه کوي. او بل حدیث نه معلومه شوه هغه مونځ چې 2 ځل وکړي 2 ځل دې مونځ وکړو نو اول فرض دی او دویم چې دی نو دا نفل دی. د حدیث په دې کې صریح دی، حدیث په دې کې صریح دی. او احناف هم دا مسلک دی چې فرض اول دی د حدیث د وجنه. احناف هم دا مسلک او مذهب دی. اگر که په دې مسله کې د علماو اختلاف دی، په دې مسله کې د علماو اختلاف دی. امام شوکانی وی حاصل دا دی علماو اختلاف دی. مونږ د 2 ځل دی وکړو، مونږ د 2 ځل دی وکړو، فرض اولنی دی او که دویم دی. اوس فرض کم یو دی؟ امام اوزاعی بعض شاگردان د امام شافعی وی فرض دویم دی. اول مونږ دی وکړو هغه نفل شو، دا دویم دی چې وکړه دا فرض دی. مثلا کور کې دی مونږ وکړو چې جمع شوی رانه جماعت کې جمع ولاړو ملا سي وروسته راغلی، اوس بیا دی مونږ وکړو دی وی اول مونږ چې دی نو دا نفل شو دویم فرض دی. احناف وی امام ابو حنیفه د دې شاگردان امام شافعی رحمه الله او فرض اول دی دا دویم نفل دی. و به قالت الحنابلة، حنابلة دا مسلک و مذهب دی. بعض د امام شافعی رحمه الله شاگردان وی چې نا فرض اکمل دی، چې کم اکمل وی هغه فرض دی. د امام شافعی رحمه الله بعض شاگردان وی فرض احدهما دی علی الابهام، معلوم نه دی یو فرض یو نفل شو نسی کیارو چې شو یا اول یا دویم، یو فرض او بل نفل دی، یو فرض او بل نفل چې سړی یو سره خولې شه د ګوري یار ډیر بدخکاری سره زبیم خره خبره دادا چې ګورا فرض چې دینو علی الابهام دی، معنا دار احد ما علی الابهام ويحتسب الله بأيهما شاء. دا الله تبارک وتعالى نه طلب د ثواب کوه چې کم ستا خوښوي. یو نفل شو بل فرض شو، الله به یو د فرض ثواب درکې بل د نفلو. پنځم شپږم قول د شعبی دی او بعض شاگردان د امام شافعی وی کلاهما فریضه، دواړه فرض دي، اول د وک فرض او دویم د وک فرض. څوک چې وی اول فرض دی او دا دویم چې دنو نفل دی هغه د پاره دلیل هغه حدیث د یزید ابن عامر دی، امام ابو داود مرفوعا نقل کړی دی، مرفوعا نقل کړی دی. هغه حدیث دی، حدیث کې راځي فاذا جئت الصلاه ماند تر الف وجد الناس هل پیدا کړی یصلون منکای فصلی معهم تم ورسره وکا. وان كنت صلیت اگر کتا منځ کړی دی ولتكن لك نافله وهذه مكتوبه، وهذه هغه د نفل شو دا د فرض شو، هغه د نفل شو دا د فرض شو. دا حدیث امام ابو داود نقل کړی دی نو هغه چې دی نو دا د هغې دپاره چې دی نو دا دلیل دی. لیکن موږ جواب کوو دا روایت راغلی، دا روایت شاذ دی، دا روایت راغلی دا مخالف دی د روایت د حفاظو نه، دا د ثقاتو نه مخالف دی، د حفاظو نه مخالف دی. دغه روایت د یزید ابن عامره دا ضعیف کړی امام نووي. امام داری قطنی وی هي روایت ضعیفه شاذه، دا روایت دی ضعیف دی او شاذ دی. او چا چې استدلال نیولې په دې باندې چې اول فرض دی او دویم چې کوم دی هغه نفل دی، فرض اولا دی، هغې دپاره دلیل روایت د حدیث د یزید ابن اسود دی. یزید ابن اسود امام ابو داود نقل کړی دی، ابن امام احمد نقل کړی، امام ترمذی نقل کړی دی. صحیح د سکن چې دی ناوی دا صحیح روایت دی، هغې کې داسې لفظ الفاظ راغلی اذا صلیتما فی رحالکما، مونږ په کور کې وکړه جماعت ته راغلی چې راغلی جمع ولاړه فصلیا معهم فانها لکما نافلتنا، دا جماعت ته چې راغلی مونږ وکړه دا نفل دی، دا نفل. دویمه مسله دا ده چې ته اوس لګېږي اعاده راوړې، د ټول مونځ راوړې او که د بعضې مانځ راوړې. اعاده چې راوړې د ټول مونځ او که د بعضې مونځ، امام شافعي رحمه الله هغه دا ویه مطلقا دویم ځلې مونځ کې چې دی نو ټول مونځ به کې اعاده به راوړې، د ټول مانځ اعاده به راوړې مطلقا.
معنا څه مونږ دې وکړه مازدیګر کې رالی کوه ماښام کې رالی کوه ماسخوتن هم کوه سحر هم کوه چې کور کې دې مونځ کړی جومات ته رالی مطلقا جمع ولاړ ورسره شریک شه پوهېږې پې ورسره شریک شه پنځه واړه مونځونه کوه مطلقا ولې ځکه دا هغه نوافل دي چې ذواتو سبب دي معنا نوافل دي چې جومات ته رالی نو دا د جمع ولاړه ده دا دې دپاره سبب شو مونځ کوه امام مالک سے وی سلور مندونه کوه ماښام مه کوه درې رکاته نفل نشته احنا وی اعاده د بس سر د ماسپښین او د ماسخوتن کې سحر مانځه نه بعد مونځ کړی دی بیا مونځ نشته مازدیګر نه بعد هم نشته او ماښام هم نشته دی دریم اختلاف په دې کې دی بیا یو سړی مونځ په جمع باندې وکړي جمع باندې مونځ یې وکړه هغې نه بعد لاړې جومات کې بیا جمع ولاړه ده اوس به څه کوې جماعت کې دې مونږ وکړو بل جماعت ته لاړې یو دی کې مونږ پنځه کېږي بلکې پاو باندې یو دی کې مونږ کېږي په یو بجا بل دی کې یوه نیمه لاړې هلته هم جمع ولاړه ده اوس به څه کوې امام مالک امام شافعي امام ابو حنیفه رحمه الله وی لا یعید دوباره د مانځه اعاده په تا باندې نشته دی د مانځه اعاده تا باندې نشته دی امام احمد ساقم نه راوی وایي چې نو یعید انشاء که خوښه دې شي نو بېرته واپس را وګرځوه واپس را وګرځوه او احناف ظهر د مخکې مسله کې او د عشاء قائل دي د نور منځونو قائل نه دي او کته وی دلته حدیث کې خو مطلق راغلی دی مطلق مانځه ذکر راغلی دی جواب دا دی دا روایات چې راغلي د هغه وخت کې چې نهي د اوقاتو ثلاثو کې چې دلته دی وخت کې مونځ کول مکروه دي نو دا روایت راغلی نه وه هغې نه بعد بیا نبي علیه السلام ویلي درې اوقاتو کې مونځ نه کېږي یا ممانعت د نفلو په اوقاتو مکروهو کې هغه صورت کې دی فاذا کان بالاختیار او دلته مونږ وایو چې دلته دا نفل چې دی دا ته ادا کې دا د یو مصلحت ضرورت د وجنه دا د مصلحت د وجنه یو ضرورت د وجنه ته ادا کې نو دی وجنه الضرورات تبيح المحظورات وبه قال حدثنا محمد بن قدامة بن عون قال حدثنا جرير عن منصور عن هلال بن يسار عن ابي المثنى عن ابن اختي عن عبادة بن ثابت عن عبادة بن ثابت رضي الله عنه قال حدثنا محمد بن سليمان النباري قال حدثنا وكيع عن سفيان المعنى عن منصور عن هلال بن يسار عن ابي المثنى المعنى معنى د روایت سفیان او روایت جرير د منصور نه دا یو دی نه دواړه یو دی وایا عن ابي ابي بن عبد عبادة بن ثابت عن ابي ابي د خپل عبد الله د صحابي د قدیم الاسلام دواړه قبلو ته مونځ کړی د پلار نوم یې ابی دی څوک دا ابی ابن کعب دی څوک ابی عمر دی د دې مور ام حرام بنت طحان وه ابن حجر او چې صحابي نوم عبدالله ابن عمر دی او څوک دا ابی ابن کعب انصاري دی صحابي دی بیت المقدس ته تللی دی آخري صحابي چې بیت المقدس کې وفات شوی هغه دغه دی او ابن حبان به د دینم شمرون ذکر کړی وایا عن عبادة بن ثابت رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم انها قصه دادا وایا إنها ستكون عليكم بعد ما لا تشغلوا ماشي عن الصلاة لوقتها حتى يذهب وقت مختار لا شي فصلوا الصلاة منفردين لوقتها المختار وایا فقال رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أصلي معهم قال اصلي معهم تقدیر دار په استفهام دی مع الامام والجماعه اصلي معهم اغلی او وایا وقال سفيان إن أدركتها معهم أصلي معهم قال نعم ادركتها معهم صلاة اصلي معهم قال نعم ان شئت نبی علیہ السلام وی هو کستا خو خوشوا غرض امام ابو داود په دې کلام سره بیان د اختلاف دی چې واقع دی په مابین د لفظ جریر د منصور نه او په مابین د لفظ سفیان د منصور نه جریر و یا رسول الله سلام اصلي معهم قال نعم ان شئت لفظ سفیان دار ان ادركتها معهم اصلي معهم او نعم ان شئت صرف الفاظو کې فرق دی وایا وبه قال حدثنا ابو الوليد الطيالسي قال حدثنا ابو هاشم يعني الزفراني قال حدثني صالح بن عبيد عن قبيصة بن وقاص رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عليكم امراء من بعد يؤخرون الصلاة فهي لكم منشدا ورس كيف هي لكما دا منستا نافعة لكما وهي عليهم او دا منچکم دے وهي عليهما او دا منچکم دے دا دې د پارا عائد بالضرر عليهم على الامراء فإنهم يؤخرونها ويذيعونها من رستكي زايكي پدی باندې ضرر ده
فصلوا معهم دمراء سرا ما صلوا القبلة ما داموا يصلون متوجهين الى القبلة مراد داده مراد ما داموا مسلمين تر سوچ مسلمانان يصلوا معهم وان اخروا كورسكين من ور سره کوي تر سوچ مسلمانان وي اللهم صل على كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. او اقامت کې چې غلط شي پروا نه لري، مونږ کېږي.